خبره په دې باندې کوو چې دینه ځان پوهول غواړي چې دا شی دی څه شی او د دې نتایج به صحیح. زه ډېر زیات تفصیلات ځکه نه وایم چې ځان نه هغه نه جوړوم، خو دا خبره یاد وساتئ چې د دې دنیا دا ټول سیستم بدلېدو والا دی، دا ټوله دنیا بدلېدو والا ده. چې مونږ او تاسو ته په قرآن او په سنت کې څه وي چې امام مهدی به راځي، پوهې شو په خبره باندې، بیا به د هغې نه پس عیسی علیه الصلاۃ والسلام راځي، بیا به د هغې نه پس دجال راځي، او دجال به اول راځي، عیسی علیه الصلاۃ والسلام به د هغې نه بعد راځي، امام مهدی پسې به دجال راځي، په دجال پسې به بیا عیسی علیه السلام راځي. زما خیال دار زموږ استاذ په عمر کې به دا کار کیږي، بالکل دا مونږ ته نږدې ده، دا نږدې زمانه ده، دا به دې نږدې دوه درې کاله کې دننه اندازه داسې ولګوي چې دا کورونا چې کومه ده کنه، دا یو طرف ته مونږ دا خو ویلی شو چې الله تعالی څه نه غواړي خو نه کېږي، خو دا دجال چې به راځي دا هم د الله تعالی خوښه یې ځکه به راځي. څه وایي چې الله تعالی یې نه غواړي نو دجال به راشي، چې الله تعالی یې نه غواړي نو دا دنیا به روانه شي. نو چې الله تعالی یې روانوي نو که د دجال د راتلو په نتیجه کې ورانوي، او که په بله د یاجوج ماجوج په طریقه کې ورانوي، نو دا به راځي د الله تعالی په مرضی. په دې خبره ځان پوهول غواړي، دا خبره جدا نه ده چې کینې کورونا که چا جوړ کړی دی او که نه قدرتي شی دی، خو د الله تعالی د ارادې نه بغیر دا هیڅ شی نه شي کولی. که دجال راځي د الله تعالی په اراده به راځي، چې الله تعالی یې نه غواړي نو دجال هم نشي راتلی. خو اندازه دا ده چې دا ټول شی د دې لپاره راځي، دا شی د مخکې نه د خلکو په ذهن کې اچولی شوی دی. دا یهودي کمپنیانې چې کومې دي که نه، د یهودي کمپنیانو چې کوم مصنوعات دي، که دا هغوی شربتونه دي، که د هغوی جوسونه دي، که د هغوی غوړي دي، که د هغوی باقي سیزونه دي، دوی په دې سیزونو کې باقاعده داسې څه شی ور دننه کړی دی، د بایولوجیکل یو جنګ یې شروع کړی دی پخوانه، چې هغه د په دې ذریعه باندې هغوی داسې څه شی کړی دی چې دا خلک په یو انداز کې بیماران کړي. ځکه چې مونږ او تاسو خو هغه چې کوم د قرآن او د سنت کوم تعلیمات دي پای باندې خصوص ځینه صحابه وربشي خوړلې دي، وربشي زموږ د وطن نه خلکو ختم کړي، زمیدار یې اوس کړي نه، صحابه او کجوري خوړلې دي چې دا دې ته د خوراک بادشاهان وایي. کجوري که ته چا ته وي بچي ته وي کجوري وخوره. ما دې ملګرو ته وي یو ځل ما یو آرټیکل لوستو، یو یهودي دی د هغه د چاکلیټو په دې برطانیه کې د چاکلیټو دغه ډېر زیات دي، دا کمپنۍ ډېرې زیاتې دي او اکثر د یهودیانو دي. یهودی چې کوم دی هغه بچی ورته وایي ماشوم زوی دی، هغه ورته وایي چې بابا ستا د چاکلیټو دوکان دغه دی، څه شی دی، کارخانه ده، مل دی، او تر اوسه پورې د ماله یو چاکلیټ را نه کړه چې زه دا چاکلیټ وخورم. هغه ورته وایي چپ، وایي دا ستا دپاره نه دي، وایي دا خو مونږ په دې خلکو باندې خرڅوو، دې باندې مونږ پیسه ګټو. نو وایي دا ماله ولې نه دي، ماله څه دي؟ وایي تا له بادام دي، بادام خورا، چڼې خورا، چنغوزي خورا، مونګپلي خورا، کجورې خورا. دا چې کوم نیچرل شیزونه دي که نه، دا ساده دا چې خدای پیدا کړي دا ستا دپاره دي، او دا چې کوم مصنوعي مونږ پکې ګوتې وو که نه، دا خو مونږ خرڅوو، دا خو د مارکیټ دپاره دي. تاسو په ایمان وایئ چې مونږ د خپل ماشومان په څه باندې عادت کړي؟ دا مونږ په دې خپل ماشومانو باندې څه خورو؟ د دې دا ایمیون سیستم دا، د دې چې کوم دا د دفاع سیستم چې کمی کنه، دا مونږ په خپله کمزوري کړو. هر بچ، هر یو پلار تر دې خبره یاره جی ماشومان ډوډۍ نه خوري، ولې نه خوري؟ بس دا لا بلا وخوري، او دا لا بلا نه پس یاره بیا ډوډۍ، یاره دا زیړ پیړ دي، زیړ پیړ دي. تاسو ته یاد دي کنه خپل ماشومان دې مشرانو ته یاد دي کنه چې ماشومانو کبډي بم کولې، ته دا ماشومان د کبډي وکا چې دا د ټول لاس او خپې په یو ځای ماتې کې مات نه وي. یعنې زموږ یو رشته دار، زموږ یو رشته دار دی اوس خو لالوی شوی دی، هغه په خپل دغه کې ناست دی، بره په دې دی کې په دې الماری په سر باندې فوم پروت دی، فوم فوم نه دی، فوم افوم چې را پرېوتو د په دې لاس باندې دا خپې ولا ماته کړه، فوم را پرېوتو او دته د خپې د هډوکې ولا ماته. نو چې دا ستاسو زمونږ د خوراکونو دا حلی، نو دا چل به نه وي، نو بیا دومره غونې جراثیم هم وي د لمدې خټې بیا لږې اوبه داري، نو بیا مونږ دومره غونې جراثیم هم پوره دي. یو مهرباني وکړې دا فضولیات سیزونه په خپل ځان هم بند کړې، او دا پر خپلو خلکو باندې هم، پر بچو باندې هم بند کړې. دا د نسلې او د دې نورو سیزونو دا خوراکونه چې کوم دي دا بالکل ختم کړې. دا اصلي او دا اوریجنل چې دا کوم شرعي سیزونه دي، کجوري راوړی خپل کورونو ته، کجوري خورې پر خپل ځان باندې، په خپل هم خورې، په بچو باندې هم خورې، ساده ساده سیزونه خورې. دا ډېر زیات مصنوعي قسمه سیزونه چې دي دا سیزونه ختم کړي، د دې په ځای باندې اوریجنل شی لږ شی خوره او ښه شی خوره. پوهېږې په خبره؟ یو دا خبره. د دې ستونو سیزونو مطلب څه شی دی؟ د دې په پشت باندې څه فلسفه ده؟ دا ټوله دنیا ګړبۍ، ټوله دنیا ګړبۍ. که زه هغه خبره ډېره اوږده کړم، تاسو به بیا وایئ چې دا څه وایي. اسرائیل او امریکا د یو بل په مقابله کې راوتلي، تاسو ته پته
حکومت د اسرائیل سره ملګرتیا کی دا تیل ولې ارزان کړه؟ دا ځکه چې د امریکې معیشت را ختم کی. امریکایان چې کوم دي سعودي هلته ولې مسله څه ده؟ اسرائیل یهودیان ورته وایي امریکایان ته وایي تاسو د افغانستان نه ولې راووتئ؟ تاسو د عراق نه ولې راووتئ؟ تاسو د شام نه ولې وځئ؟ شام نه ولې ووتئ؟ د عراق نه ولې وځئ؟ دا ټوله لوبه چې جوړه کړې وه دا یهودیانو جوړه کړې وه چې موږ به په عراق کې یو، موږ به په شام کې یو، موږ به په افغانستان کې یو، نو ځای په ځای به دا مسلمانان موږ قابو کړي. نو که موږ دا اسرائیل دسې خوځو په مدینه منوره باندې حمله کوو، هغوی مدینه منوره باندې مدینه په اسرائیلو کې شاملول غواړي، هغوی سره د دې خبرې خطره ده چې دا مسلمانان په موږ ران شي. نو امریکې لپاره داسې بانې مانې جوړې کړې لکه د هغه سره چې کوم دی بایولوجیکل ویپنز دي د عراق سره، او په شام کې دا چل لی، او په افغانستان کې دا چل لی، او دیول تک نه نیلی ونکو. دا ټولې خو بانې وي، په دې بانو باندې د امریکایان دي استعمالول چې دې ځای په ځای پراته وي او د مسلمانان ډبوي. نو موږ چې دلته څه کوو که نه، موږ پسې به څوک نه راځي. اوس امریکایان په دې باندې پوه شوي دي چې دا یهودیان خو موږ استعمالوي، نو هغه راوځي د افغانستان نه موځي، د عراق نه موځي، د دې نه موځي. وایي موږ موږ هسې ځان مړ کړو، هسې دا خپله پیسه تباه کړه. یهودیانو له اوس سزا ورکړي چې تاسو ولې ووتئ؟ نو تیل ارزان کړه، مطلب یې دا دی هلته ویم چې یو جنگ روان دی، یو جنگ روان دی. او د یهودیانو دا یهودیانو د دې نه مخکې په امریکا کې تاسو وګورئ چې سل ادارې دي که نه، سل ادارې فرض کړه، نو په یو کم سل ادارو باندې به د پاسه یهودي ناشي. هغوی د وخت نه ځان ځایونو ته رسولي دي. میډیا د هغوی په لاس کې ده، د پیسو د جنریټ کولو، د مالیاتو د جنریټ کولو، د پیدا کولو مالی معاملاتو چې څومره ادارې دي هغه ټول د هغوی په لاس کې دي. څومره چې د قوت مرکزونه دي هغه ټول هغوی قبضه کړي دي. اوس هغوی دې باندې بس هغې نور صبر نه کېږي. یعنی هغه مخکور کې دغه وزیر تعلیم دی غالباً، که وزیر تجارت دی، د اسرائیل وزیر تعلیم دی یا وزیر تجارت دی، هغه په صفا الفاظو کې ویلي دي چې موږ د خپل مسیح دی په انتظار باندې. د هغې مسیح څوک دی؟ دجال. یعنی خلق وایي چې خالق دا خبره تا په صفا الفاظو وکړه، په صفا الفاظو یې وکړه. هغه وایي موږ د خپل مسیح په انتظار یو چې بس هغه ته فضا همواریږي. د دې نه علاوه دا ټولې معاملات د دې دپاره دي چې دا د خلکو مالیات ختم شي. ګوره هغوی به وایي چې دا دنیا ختمول پکار دي، دا دنیا دا ډېره زیاته آبادي ده که نه، دا ختمول پکار دي. نو دا به څنګه ختمیږي؟ که دا په ایټم بمونو باندې ختمو که نه، نو بیا خو موږ هم متاثر کیږو، ظاهره موږ خو دنیا نشو بچ کېدی. نو د هغې په نتیجه کې دا په یو داسې طریقه باندې ختمه کړې دا دنیا چې تاسو ته متاثر نه شئ. چې کوم خلک ګوره د دکاوې دپاره هلته په اسرائیلو کې هم دا دې لګیا دي سکیسونه شته. خبره دا ده چې دا ډېر دا زاینس چې کوم دي که نه، ته به وایي چې بل ورځ پای کې خو یهودیان هم مړ شو. ګوره یهودي او صهیوني په دواړو په منځ کې ډېر لوی فرق دی. دا صهیونیان لګي، دا یهودیان هم استعمالوي. دا یهودیان استعمالوي، دا وجني هم هغه په دې باندې پروا نه ساتي، هغه یو خاص منزل ته ځان رسوي. نو دا خبره به په ذهن کې کینئ چې که یهودیان پکې 1500 یهودیان د ورځې مړه شي که نه، نو تا ته خو به په ذهن کې دا اچي چې نه نه دا کار یهودیان نه کوي. خو هغه په دې باندې پوهیږي چې یهودي څه ته وایي او صهیوني څه ته وایي. هغه هر یهودي د ځان لپاره داسې ګڼي لکه چې دا د ده لپاره اعلی کار دی، دا مطلب دی د ذریعه ده دغه دپاره، دا څنګه چې دا ماشین دی که نه، دا ماشین چې څنګه پیداوار ذریعه دی، دسه دغه دپاره دا انسان هم د پیداوار یو ذریعه ده. نو دا د زاینستو دا د صهیونیانو منصوبه ده، د صهیونیانو منصوبه ده چې په دې دوه درې کاله کې دننه دننه عین ممکنه ده، عین ممکنه ده، هر شي ته به ځان تیار ساتي. عین ممکنه ده چې دا حج دا ځل ونه شي، او یوازې دا نه چې څه کال دی ونه شي، عین ممکنه ده چې دا روان کال هم ونه شي. او دا ولې نه؟ ځکه چې هغوی ته دا پته ده چې امام مهدي چې راځي که نه، نو د هغه اعلان به په حج کې کېږي. نو هغوی په دې باندې زور لګولی دی چې حج دې څه کال ونه شي. خو بهر حال دا خبره بالکل د غوی په ښکر ودرېدلې ده، د غوی په ښکر باندې دا خبره ودرېدلې ده، عینې هغه ځای ته خبره رسېدلې ده چې په یو کال کې دننه یا په دوه کاله کې دننه د دې ټولې دنیا دا ټول کیفیت بدلېدو والی دی. دا یو کال، دوه کاله، درې کاله، زیات نه زیات دوه درې کاله به لږ مشکلی به مسلمانانو باندې. بیا به د هغې نه بعد د مسلمانانو دور راځي، بیا به هغه دور راځي چې د کوم دور په باره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هغه د ټولو نه بهترین دور وي، خوشحالۍ دور به وي، د امن دور به وي. یعنی په هغه دور کې به بیا څوک بیماریږي نه، لوږه به شاته نه لري، څوک به د لوږې نه خرابېږي، جګړې به نه کوي خلک. داسې د الله تعالی د طرف نه به یو خیر او یو برکت نظام راځي. دوی د هغه خیر او د برکت د هغه نظام لار نیول غواړي. نو دا کال، دوه کاله، درې کاله لږ مشکل دی. ځان باندې لږه پابندي وساتئ،
پویش په خبره باندې دا په کورونو کې ناشته سو ګناه خبره نه ده. په یو حدیث کې راغلي دي نعمه سوامع المؤمنین بیوتهم، د مسلمانانو لپاره دا کورونه نه دي، دا د خلوت کوټګې دي. د خپل بچو تربیته کې، د خپل ځان تربیته کې، قران زده کې، مطالعه وکې، ذکر وکې، تسبیحات وایې، الله تعالی رضا کې، ګناہوں معافی وغواړې. عین ممکن ده چې داسې حالات به را پیدا شي چې هغه حالات به موږ او تاسو په خوب کې نه لیدلي. نو لہذا په دې خبرو باندې ځان پویول غواړي، او دې خبرو لپاره تیاری پکار ده. او تیاری نور سم نشته، خو چې کومه عقیده ده موږ ده، هغه به موږ اوس په خپلو سترګو باندې وینو. چې کوم موږ په کتابونو کې کتلي دي، هغه موږ په خپلو سترګو باندې وینو. ما په تېره جمعه باندې یو دغه ویلې، یو شعر ویلې، او بیا یو مولوي صاحب ماته میسج وکړ، دا شعر ماته راولېږه: ستبدی لک الایام ما کنت جاهلا ویاتیک بالاخبار من لم تزویدی. داسې خبرونه به واورې، او داسې قصې به واورې. زمونږ او ستاسو لپاره هیڅ ناشنا نه دي، یره نه ده پکار، ترهه نه ده پکار، گھبراویدل نه دي پکار. هغه خبرې رښتیا کیږي چې زما او ستا په عقیده کې وي، هغه خبرې رښتیا کیږي، او په خپلو سترګو د سر پر سترګو به وینو چې کومه راته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ویل. زما او ستا خبره خو بالکل نه، خو ته خو سینه تان کړ، داسې ګرځه وای څنګه چلې. ما راته نه وایي چې الله پاک داسې ویلي چې داسې به کیږي، ما راته نه وایي چې پیغمبر علیه السلام داسې ویلي داسې به کیږي. خو همت پکار دے، د دې بیزای بیزای پروپاګاندو نه متاثر کېږي. یو مشکل راغلی دی، او آخره خبره ده چې مشکل به راځي، د دې نه پس چې بیا امام مهدی راشي، او بیا د هغې نه پس به نورم مشکلات بیا چې راځي، چې په دې آخره کې چې دجال کله راځي، بیا به د هغې نه پس بیا مشکلات راځي. نو دا د مشکل او د حق او د باطل جګړه ده. د حق او د باطل په دې جګړه کې مسلمانانو کې کمال بیا دای چې مسلمان په دې پوهیږي چې داسې به کیږي. غیر مسلم چې کیږي چې عقیده نه نه جی داسې نشته، نو چې نشته چې بیا در باندې راشي بیا به څه کوي؟ نو بیا به تیارېږي. نو مؤمن دې ته وایي چې هغه بیاریږي نه، هغه به ګبراویږي نه، هغه ته پته ده چې بس او زما د دې ټولو خبرو د نجات ذریعه زما سره صرف د الله تعالی رضا ده، د الله تعالی ذات دی، الله تعالی ته واپس کېدل دي، توبه ویستل دي، الله نه معافي غوښتل دي. او الله تعالی څوک مایوسه کوي نه، د هر در نه سړی مایوسه کېدی شي، خو حقیقت دا رہے دا خو نمو عقیدہ دا کنا پلے کہ ټول مسلمانان جو دے کہ بچا تے یو بل تے یقین دہانی ورکو تے اللہ تعالی نے در نسوخ ما یسکی گینا زتا اللہ تعالی تے زانہ وا لک زتا اگدی اگدی سجدی او کا خلیتا او تے اللہ تعالی نے ہدایت والا رہنمائی والا معافی والا اللہ تعالی بتا چر تم نہ امید کی. لہذا دا خبر زین کی نہ ویسے صورت حال دے. ہاں اس پر مسلمانان خلاف یو پروپیگنڈا آخری خبر کو ہندوستان کی یو پروپیگنڈا روانہ دا خلق وئی چې دا د مسلمانانو د لاسه دا ټول شی وي. دا جوماتونو کې دي ناستې ډېر زیات او ګڼ ګڼ دی، نورو خلکو هر څه بند کړي دي، خو مسلمانان خپل جومات نه بندوي. نو په هندوستان کې د مسلمانانو خلاف دا پروپاګاندا خلک کوي، وایي دا کورونا د دې مسلمانانو د لاسه خوره شوه، وایي ځکه چې دی دا اجتماعات نه بندوي. نو زما دا خیال دی چې کم هدایات راځي که نه، د اهل علمو د طرف نه راځي یا د حکومت د طرف نه راځي، نو خیر دی، د څه وخته پورې په هغه هدایاتو باندې عمل پکار دی. دا کې زمونږ فایده ده، دی کې د دې قوم فایده ده، دی کې د اسلام نه به اعتراض ختم شي. پاتې شي جوماتونه، نو جوماتونه د بندولو را د اوسه پورې چا نه دي ویلي. او که بیا چا خبره وکړه، انشاءالله العزیز بیا مونږ یو چې څوک ژوند دي او خیر وي، بیا به د هغې متبادل یو حل به م راوباسو. لکه مثلا زما په ذهن کې د هغې یو حل دا دی چې څوک وایي جوماتونو ته د عام د خلک نه ځي، نو چې کوم بیماران دي خو دې نه راځي، خو چې کوم روغ دي ورته وایي دا روغ دې هم ټول نه ځي. نو د هغې دپاره یو تجویز دا دی چې لکه د دې کورونو باندې نمبر ولګوي، په نمبر به یو سړی دي، ته چې څه کوم احتیاطي تدابیر وي هغه به وکم، ته چې راته څه احتیاطي تدابیر وي هغه احتیاطي تدابیر به وکم، خو جومات ته به محدود خلک به راځي، بیا په نمبر باندې به بل څوک راځي. یو صورت دام دی چې څنګه چې موږ وایو کنه، لکه راځئ په جوماتونو کې شپې کوو، جوماتونو کې اعتکاف کوو، لکه د اعتکاف کې لس ورځې په اعتکاف کې په جومات کې موږ پاتې کیږو کنه، راځئ د اعتکاف د جومات نه علاوه هم د روژې نه علاوه هم د روژې به پکې ونیسو کنه، روژه پکې شرط نه، خو روژه به ونیسو په جومات کې به ناشو. نو هلکه په دې محله کې به ووایو چې هلکه پنځه کسان په دې محله کې، په یو ګوټ کې، په بل ګوټ کې، په بل ګوټ کې، مطلب پنځه لس کسان په دې جومات کې ځای دی، شي شل کسان پکې زیدے شي، ورکوټه جمعات دی نو پنځه کسان پکې زیدے شي. دا پنځه کسان لکه مقرر کې پرې جمعات کې د محلي خلک، او راځي لس ورځو لپاره به اعتکاف وکړو پرې جمعات کې. خپل کور نه به کم دی غراره ډوډۍ راځي، ابه دلته نه شو دی جو کور نه به بار ته نه وځو. تاسو زما په خبره پوهیږئ کنه، زه ته تجاویز در کوم. نو لس ورځې به خلک اعتکاف وکړي، پرې کې به جمعه جاری، پرې کې به بانګم جاری، پرې کې به اقامت هم جاری، او دا به زمونږ کوري پرې کې به ناشو. بیا چې دا لس ورځې د دې خلکو اعتکاف ختم شي، بیا به دا لاړ شي ٹیسٹ والا کہ نو ٹیسٹ والا ہوگا کبل سکے گا سنگ نور خلق کی کتاب ہوگا کہ بیمار دے نو علاج لو کا بیا بنور خلق راشی لس ودی اگر ابو جمعہ کے اعتکاف شروع کی او اگے ابو جمعہ کے روڈ ایم خری ناس پہ اوپر تے بنی بل چرتا بن نہیں ابو جمعہ کے بناش. لہذا دا یو بل تجویز دے نما خبر اتا سو پوچھ وی
دا بل تجویز هم دی چې لکه د جمعات سره نږدې چې کوم خلک دي د جمعات کې دننه کوم خادمان دي هغه دې دا جمع ساتي. خو د دې نه علاوه تاته ما دوه تجویزونه نور هم درکړه. یو دا چې په نمبر باندې دومره کسان راځي او هغه دې په جمعات کې اوسي، یا دا ده چې په جمعات کې دې پاتې شي لس ورځې، لس کسه، اته کسه، پنځه کسه دې په جمعات کې باقي ده پاتې شي، اعتکاف دې وکړي او بیا چې روژه راړه په روژه کې فاصله اعتکاف دی، په دې اول اشاره کې اعتکاف کېدای شي، په دویمه کې هم کېدای شي. دا خو هغه سنت اعتکاف چې کوم نبی علیہ السلام په آخر کې کړی دی هغه خدا نه دی که نه، خو اعتکاف نیت یعنی یو 24 گھنٹے میں اعتکاف کېدای شي که نه. یعنی فقهاو دا لیکلي دي اعتکاف خو د دې نه علاوه هم کېږي، ته چې قضا کې نو څنګه به کوي. نو دا اعتکاف څنګه چې دی